د شام کې دمشق یو خار دلته شیخ برهان الدین شیخ هشام الدین البرهانی رحمت الله علیه په نوم باندې یو بزرګ تیر شوی دی. وایي زموږ سره دلته دی دمشق یو مقبره و هغې ته به یې مقبرة الدحداح دې مقبره کې یو غریب سړی و هغه به په دیاړۍ باندې قبرونه کنستل. چا مړی به وشو سوال جواب به یې ورته وکړل هلکه موږ له قبر مړي له وکنه د بقبرو کنستلو پیسې به یې ورکړلې. والا زمونږ او ستاسو په دې علاقو کې د محلو کمیټۍ وي او مونږ رضاکارانه طور د یو بل سره چې کم دی نو دا کوو. هغې علاقو کې به دا رواج نه و. یو بوډۍ ورته سوال جواب وکړل چې زما یو ماشوم مړ دی هغه له قبر وکنه دوی ما ورله قبر وکنستلو. عبدالرحمن الحفار د دغې سړي نه نوم دی د دې قبر کنستونکي. جنازې نه وروسته د ماشوم د لاش سره یو څلور شپږ کسان راغلل. ما وی چې داسې ښکارېږي دا بوډۍ غریبه ده نو تدفین دپاره ډېر خلک شریک نه شو. ما د زړه کې دا عزم وکړو دا غریبه بوډۍ ده دا بچی به یې زه ښخ کړم په خپلو لاسو. ما هغه ماشوم راواغست یو قبر کې مې کېښودو ګټې مې په د پاسه برابر کړه. د ګټو په منځ کې په دې توره تیاره کې په دې چودونو کې ما ته د دې ماشوم دا کفن په خوځېدو ښکاره شو د اوخوځېد. زه حیران شوم چې دا خو مړ و. ما چې لاندې وکتل د قبر د تورو تیرو نه الله رب العالمین د جنت باغیچه جوړه کړې. نو زه حیران شوم ګیر چاپېره مې وکتل چې دا زه په ویښه یم که زه په اوده یم. دې کې یو دوه کسان راغلل او د دې ماشوم دا لاش په غېږ کې راواغستو او چې یو دوه قدمه یې کېښودل. په دې کې یو تک شنه مرغۍ راغله. وایي زه په دې خپلو سترګو ورته ګورم حیران ورته ولاړ یم او د شنې مرغۍ په خپله ججوره کې د دې ماشوم دا لاش واغسته. زه د ډېر هیبت د لاسه بېهوشه شوم رارتاو شوم خلکو بره راوخېژولم قبر باندې خاورې ور واړولې. زه چې په هوش کې راغلم ما ته و چې تا باندې څه چل شوی. اول په حیرت سره ولاړ وي ولاړ وي ولاړ وي بیا په شا راپرېوتې. ما ورته وی چې ما کوم منظر لیدلی دا منظر تاسو نه دی لیدلی خو زه تاسو ته یم ستاسو به یقین نه اخلي بس ما پرېږدوئ. په دې حال باندې زړه کې مې دا و ابۍ نه به تپوس کوم ابۍ دا بچي دی څه کار کو. نن او سبا کې ورځې را باندې لیټ شولې. ابۍ راته سوال جواب وکړل زما یو بل زوی مړ دی هغه له قبر وکنه. ما قبر وکنستلو هغه زړه واقعه مې په زړه کې وه. ما وی چې دا بچی به دې زه دفن کوم دا ځوان جان الکو دای چې کله راوړو د جنازې نه وروستو ما په قبر کې کېښودو ګټې مې په برابر کړلې. اوس زه په هغه سوچ کې تللی یم او ګورم د دې ګټو تر منځ چې کومه توره تیاره وه هغه توره تیاره بیا چې مې لاندې وکتل هغه کفن وخوځېدلو چې مې وکتل الله رب العالمین د قبر نه د جنت ښکلې ښایسته باغیچه جوړه کړې. ان القبر روضة من ریاض الجنه او حفرة من حفر النيران. زه دې پیریله مې زړه کلک کو چې هغه تېر دوه کسان راغلي وو زه به ترې دې پیریله تپوس کوم. په دې کې مې کتل دوه کسان را روان دي چې څنګه دته را نږدې شو ما ترې تپوس وکړو من انتما وهلکه تا څوک یې. وایي دې راته وویل چې موږ د الله د طرف نه رالېږلي شوي استازو. نو ما ورته ووایي چې څه کوئ. وایي چې الله رب العالمین له د الله دا امانت رسو. دی ویلو سره قبر کې بیا لاندې توره تیاره شوله خاورې مې ور واړولې. ګیر چاپېره خلک ما ته وایي چې دا تا چا سره خبرې کولې خبر کې خو دننه مړی پروت دی. وایي ما ورته ووایي چې دا په ما باندې پرېږدوئ دا منظر ما لیدلی دی. زه سیده راغلم ابۍ له بوډۍ ته مې وایي بوډۍ ستا دوه بچي ما دفن کړل او د دواړو بچو دپاره د هغې د قبر نه الله جنت جوړ کړی دی ما په دې خپلو سترګو لیدلي دي. وایي راته وایي چې ښه بچی زما دا وړمبنی ماشوم بچی چې دا حافظ قرآن الله دا حافظ قرآن د چا په سترګو چې د قرآن تلاوت شوي د چا په ژبه چې د قرآن تلاوت شوي د چا په غوږ چې د قرآن تلاوت اورېدل شوي د چا د تندي او د مخ نه چې د قرآن نور دا تمبېدلی د چا په سینه کې چې ډېر سپارې قرآن پروت وي په کومو لاسو کې چې د قرآن پاڼې اورېدلې راوړېدلي. ما وی چې ټیک تابې دا دویم بچی دی. وی چې دا دویم بچی مې دوکاندارو د ترکاڼۍ دوکانې و خو چې څه پیسې به یې وګټلې په منځ به یې نیمې کړلې. نیمه به کور ته پرې خودلې او نیمه به د ضرور لور کړل چې په دې باندې د قران کریم سبق وایي. الله اکبر. الله یوازې حافظ قران او نو بخلو قران کریم خدمت کوونکي خلق الله رب العالمین د غي سره د احسان معامله